په رشیا باندې چلو شو، په پیوټین باندې چلو شو، د روس صدر اډر وکړو چې فوجي مشقونه سٹارټ کړي په بیرنټ سی کې دنه، او عام فوجي مشقونه نه، د نیوکلیر آرمډ فورسز فوجي مشقونه. مطلب دا ټیسټ ریډینس دنیا ته وښایي چې مونږ دې ته ریډي یو، کو څوک زموږ سره جګړه کول غواړي کنه اګریشن کوي، او وزر نه وي بنګي وزر وي وزر، چې څوک زموږ سره جګړه کول غواړي نو مونږ دې ته هم ریډي یو چې ډایرکټ د اټم بم د جنگ پورې لاړ شو او مونږ تاسو خرابولې شو. اصل کې دا اګریشن دی شو کوي امریکا ته. एकदम څه چلو شو، داسې एकदम څه چلو شو چې فوجي مشقونه او هغه نیوکلیر ډریلز رشیا سٹارټ کړل چې دې ټیم کې ورلد میډیا کور کوي چې دا د امریکا ته دا اګریشن شو کوي. زه تا په خبره باندې پوهه کوم داسې کار وشو چې د ټرمپ کې خو د پیوټین سره میټینګ، دویم میټینګ، یو میټینګ خو شوی وکنه په الاسکا کې، دنیا کتل ویډیوز وایرل شو، مونږ په کلاس ما غستو چې سم مقاصد دي سکه دي شي سن شي کېده. هغه ډومبیا میټینګ هغه په الاسکا کې په امریکا کې دا وس کې خودلې شو. دویم میټینګ ټرمپ دویم میټینګ د پیوټین سره په دې وجه باندې کې خودلو چې دا مسله ختمول غواړي، د یوکرين د جګړه ختمول غواړي. د زمانه ټول حساب ګډوډ کړي دي، یورپ زمانه ورو اخو روان دي، چاینا زمانه ورو بر روان دي، ډالر ته زمانه تریډ جوړیږي، په مشرق وسطا کې په اسرائیل باندې فوکس نشم کولای. دا ټول مسلې را نورانیږي صرف د دې یو جنگ د وجه کم چې د یوکرين سره تار اغست او یورپ بار بار ما پوښتنه چې د سچل وکړه د یوکرين د جنگ ختمول غواړي. نو په ډومبي میټینګ کې خو سرسري باس شوی، اوس په دویم میټینګ کې دوی دا غدلیو چې دا جنگ به ختمو، په ټیبل باندې مذاکرات کو، داسې کامن پوینټس لرازو چې تم په اګری زم په اګری مو دا جنگ ختم کو. نو دویم میټینګ کې خو د اوس چې کله دویم میټینګ کې خو کنه دا میټینګ غدل په بوډاپېسټ کې، بوډاپېسټ چې د په هنګری کې دی. اوس هنګری یو داسې ملک دی چې د تعلقات د رشیا سره د روس سره خدي ډیر خراب نه دي خدي وسره. نو لومبي میټینګ خو په الاسکا کې شوی، د دویم میټینګ دی پیوټین د ټرمپ ته ویلو چې ماسکو ته راځي، خدا شه ماسکو ته نتلو یا یریدو یا غرور کو هر څه چې ماسکو ته نتلو. په هنګری کې میټینګ کې خود په بوډاپېسټ کې اوس د هنګری تعلقات الریډي د رشیا سره خدي، نو رشیا مل تراتلو ته تیارو، امریکا مل تراتلو ته تیارو. خود دا میټینګ کوم چې په بوډاپېسټ کې خود له دا دویم میټینګ एकदम ټرمپ کینسل کوی نه کوم دا میټینګ. ولی ریزن څه دی؟ ریزن دا دی چې ټرمپ رشیا ته دا وی چې دا میټینګ به مونږ الکو، دا به علم مفید خیچ، د دې ریزلټ به علم مثبت پازیټیو راځي چې د مذاکرات کولو نه مخکې ارزي تور خو چې ته ایمیډیټ سیز فایر وکړي، جنگ بندي وکړه، ارزي تور وکړه، کوی کا سم دستي جنگ بندي ایمیډیټ سیز فایر. نو چې جنگ ولاړی فوجیان دی یو بل څه نه جنگيږي او موږ د دې نه خبرې دا خبر نه راځي چې دې طرف نه مړای وشو دا طرف نه مړای وشو، چې دا خبر نه راځي، الله مذاکرات باندې توجه کیږي، فوکس کیږي، ولا مذاکرات کامیابیږي. لہذا د یوکرين د چې کوم علاقه نیولې د فرنٹ لاین دی جوړ کړی د په دقه ځبانه جنگ سم دستي ودروا، ایمیډیټ سیز فایر وکړه، ارزي تور. اوس د دقه سیز فایر نو کو رشیا انکار ریفیوز کو چې یاره هر حال کې دا جنگ بندي زه د هغه پورې نه کوم تر څو پورې چې ما سره مذاکرات نشي وي، ایمیډیټ سیز فایر میس فایر نشته. نو اوس چې کله دا خبره وکړه نو ټرمپ بیا سوي، ټرمپ په دې الفاظ باندې وی چې دا یو ویسټډ میټینګ دی، ویسټ اف ټایم دی، دا اوس د ټایم زیاده او زه فزول میټینګونه نه کوم، زه ویسټډ میټینګز نه کوم. نو د پیوټین سره میټینګ دی وی چې د پیوټین سره دا میټینګ نه داسې د وخت زیاده دا زه نه کوم، په دې وجه والا کینسل میټینګ کینسل. صحیح ده. اوس دا دویم میټینګ کوم چې د ټرمپ او د پیوټین په منځ کې د شو هغه کینسل شو. ټرمپ کینسل په دی وجه کو چې غوسه پیوټین خبره نه ومنلي، رشیا ته غوسه شو. نو چې غوسه شو نو یو قدم واغستو، قدم یې واغستو. د رشیا ځینې د تیلو کمپنیانې دی پاغي باندې سانکشنز پابندیان ولګول. اوس ګوره خد امریکای پابندیان دي سینې چې په یو ملک باندې لګي एकदम ارس باندې پابندیان ولګي نه، دا په قلار سټپ بای سټپ داسې په بر روان एकदम ټولي پابندیان نه لګي. دا امریکا په هغه باندې رو پرشر سی واقعي چې په کم ځای کې را خبرو منل پاغه ځای کې به ودرېګم کو نور را سمرګره کېدو واپس په پشاشه راځم. دا د هتیار له एकदम نه ختمي، एकदम نه ډزای ختمي نه په قلار استعمالي. دا ایران ته وکړل کنه، په ایران باندې چې سمې د حد نسوا پابندیان لګولې سټیل په کزيني پابندیان وی چې هغه نه وی لګیدل او په هغه باندې د اټم بم جوړې او نه جوړې په دې باندې د مذاکراتو خبره روانه و، د هغه مذاکراتو په سر په هغه باندې بیا پابندیان ولګولې، په هغه موږ کلاس اخسته نو دا امریکا د سی پابندیان لګوا په مخ کې روزه پرشر په ملک باندې سیوا کوا. نو اوس په رشیا باندې په بلا سیزونو کې په مختلفو فیلډز کې پابندیان لګولې، خو ځینې د تیلو کمپنیانو چې په هغه باندې لا پابندیان نه وي او سپیشلی دې ته انتظار کو ټرمپ دا پابندیان نه لګول. په دې وجه خو خلکو چې ټرمپ د پیوټین مرګره دی، دا د رشیا مرګره دی.
یو اس لا میکرز د امریکای لا میکرز با په ټرمپ باندې د ټرمپ اډمنسټریشن باندې زور راوړو زور به وکړو چې تاسو دا پابندیانې ولګوئ دا رشیا داسې نه قدرېږي ټرمپ ویل نه ځکه خلک د ټرمپ خلاف چې ته د رشیا ملګری خو بالاخر حق ټرمپ په خپله راتاو شو چې یاره اوس دا ټایم دی وایي زه فیل کوم ټرمپ وایي زه فیل کوم چې دا ټایم دی چې دا پابندیانې دې ولګي نو د رشیا په هغې تیلو کمپنیانو باندې چې په کومې پابندیانې نه وي په هغې یې ور ولګولې روزنفت او لوکایل نو دا پابندیانې شولې په رشیا باندې سیوه اوس رشیا له هم ورله غوسه چې یو خو د میټینګ کینسل کو جنگ بندي سمدستي غواړي او ما ته نه ګوري چې زما سره تاسو څه چل کوو د مخکې نیټو څه چل کوو یو سمدستي جنگ بندي غواړي د هغې نه ما انکار وکړو تا میټینګ کینسل کو بیا دې په ما باندې پابندیانې راولګولې نو که داسې کاري جګړې ته دې زړه کېږي نو را میدان ته شه یارېږم درنه نه وروسته کېږم درنه نه هتیار مې راغستی دا کوپړی درله وکړو وروسته کېږم نو هغه پیوټین داسې کار وکړو چې کېناستو او اډر یې ورکړو وایي نیوکلیر ډرلز وکړئ ریډینس دنیا ته شو کوي ټیسټ دنیا ته وکړئ او شو یې کوي چې مونږ بالکل ریډي یو عام کنونشنل جنګ که کوئ هغې ته مو خو کنونشنل جنګ خو یو سایډ ته که نیوکلیر جنګ ته مونږ ریډي که څوک راسه د اټم بم په ترو باندې جګړه کوي هغې ته مونږ ریډي اوس دا ډرلز دا فوجي مشقونه یې وکړل په کوم ځای اګریشن شو کوي پتون ورته وایي چې ریډي یم هلته په دې فوجي مشقونو کې د انټر کانټیننټل بیلسټک میزایل وډزول یارز انټر کانټیننټل بیلسټک میزایل هغه میزایل چې د یو بریاعظم نه بل بریاعظم ایستلی شي د 8000 کیلومتر نه رینج بری د انټر کانټیننټل بیلسټک میزایل دی او د دې په ترو باندې دې اټم بم یې هم ایستلی شي دا یې پکې وډزول د هغې نه علاوه پکې بیلسټک میزایلز هم وډزول او هغې د سبمیرینز نه وډزول سبمیرین آبدوز ته وایي په اوبو کې چې دننه دننه ګرځي او دقه په جنګ کې د ټولو نه خطرناک سیزي او دقه چې کله یو ملک دنیا ته شو کې چې ما سره پاورفل طاقتور نیوکلیر سبمیرینز شته دی چې په میاشتو سمندر کې دننه ګرځېدی شي تا ته به پته هم نه لګي چې دا په سمندر کې په کوم ځای کې دی او د کوم ځای نه راباندې اټیک کولی شي نو هغه ټیسټ یې ورته شو کړو چې ما سره دغه شانتې پاورفل سبمیرینز طاقتور سبمیرینز شته او په هغې کې ما بیلسټک میزایلز هم فټ کړي دي سیني وه زما په خیال د دغه بیلسټک میزایل نوم وکړم چې په دې کې وډزو نو سبا درته په دې کې اټم بم بندولی شم او د سمندر د یخ نه در باندې درشتی شم خیر دې نشته دی دا یې مو ته شو کړل د هغې نه علاوه کروز میزایل لانګ رینج کروز میزایلز هم ټیسټ کړل TU-95 MS آی تھنک سو داسې نوم یې دی بمبرز دي د هوا نه په هغې باندې کروز میزایلز هم ټیسټ کړل مطلب که په ځمکه باندې که په هوا کې که په سمندر کې هر ابیلیټي هر صلاحیت دنیا ته شو کو سپیشلی امریکا ته او نیټو ته شو کو اګریشن یې ورته شو کو چې زه جنګ ته ریډي یم صرف پابندیانې سیوا کول او میټینګز کینسل کول او ډرلز کول د دې نه مخکې نیټو ډرلز کړي خو چې دا درته پته د دې نه تقریبا هفته مخکې نیټو داسې ډرلز کړي نو که ډرلز کوئ میټینګز کینسل کوئ پابندیانې را باندې لګوئ زما پروا نشته که جنګ کوئ هم ریډي یم نیوکلیر جنګ ته هم ریډي یم دا شو کړو په دې وجه باندې پیوټین एकदम کېناستو او اډر یې وکړو چې فوجي مشقونه وکړي